که څنګه یو اخترتر وزل انډې شوی او پر مال منډایو کې د خلکو زیاته ګڼه ګڼه لیدل کیږي، خو د خلکو زیاته تشویق سره مخ شوی دی چې ویل کیږي ځینې ناروغۍ له ځناورو څخه انسانانو ته انتقالیږي. او ډاکټران وایي دغه بیماری دورې خطرناکې دي، کله یو ځناور نه انسان ته وشي د هغې علاج هم بیا ناممکن دی. ډېره اسماعیل خان مال منډۍ ته راغلی یو تنډي وته وایي حکومت ته پکار وه چې دې ټیکسونه ترلاسه کوي، نو په دغو منډایګانو کې داسې مرکز یې قایمې کړی وای چې د دغو ځناورو دلته ویکسینیشن یا دې ته ټیکې لګېدی چې هغه ناروغۍ بیا انسانانو ته نه انتقال کېدی. هر سړی دا کوشش کوي چې زه داسې جناور نه واخله چې یاره کانګو بیماری وي له موږه ته ولګېږي له هغه ته، او نه خلکو ته یې دلته چې داسې معلومات پرووایډ کړي دي چې یاره خلکو ته دا اویرنس وسي چې دا کانګو چې شای دا چې پریونشن دي، هیڅ دلته خلکو ته معلومات نشته. دا اکثر دا خلک دیات نه راځي، او په شار ده چې دلته چیرې یو کیمپ ورته لګولی وی د جناورو ته، او دا ستاسو انجکشن هم انجکشن ورته لګولې، دا به بیا ډېر ښه اقدام و. له شمالي وزیرستان نه راغلی یو بل تن اول په دې منډایګانو کې نه بنیادي اسانتیا ورکړی شوی دي او نه دلته کم داسې بنیادي مرکزونه قائم کړی شوی چې خلکو ته دغه جناورو د ناروغۍ په حواله باندې آگاهي ورکړل کیږي. زلا دیز پورا رغولا یا ویتا مرسی کی غوکی لابسینا کی خساخ کے ماتی کلاک کے مصوی دی خال کا دیر دای ایز پورا میز مرسا و خسلا پا آتی اللہ سزرا مقصد دولی پر دای خال کا گیا دا پا یولاک پا لازرا پا یولاک پا دامن دی خرسی جی. ڈاکٹران وای وز پا جناورو کی دا سزیات ناروغی دی چه هغا انسان تا انتقالی جی، او وای کدغا ناروغی انسان تا انتقال سی دا هغی علاج نامم کنده. د ډاکټرانو په خبره په هغه چې یو مهمه ناروغي چې دا هغه کانګو وایرس ته د دې کانګو وایرس تشخیص څه دی او د دې نه بچ کېدای چې رنګ سي. د ډېر اسماعیل خان یو وتلی ډاکټر احسان مسعود په دې اړوند ډیوا ته وویل کچېرې په یو ځونه ورشه د دغه بیماری جراثیم وي، نو د هغه د وینې د غوښه نه تازه وینې چې کیمیاوي تازه غوښه چې وي د هغې نه هم بلکې ستا کېدای شي. د دې وجې د قربانۍ په وخت احتیاط کول پکار دي، دستانه استعمالول پکار دي، او د مخ ته پیزې کور کولو لپاره ماسک استعمالول پکار دي. څنګه لکه سړی ته دا انفیکشن وشي عموما دا دوه ورځې بعد یا درې ورځې بعد یا یو هفته پرې چا سره کانټیکټ وشي ملاپ وشي که هغه د ځناور په وجه ورته کیږي یا دا د ټیک بایټ په وجه ورته کیږي یا دا دی بل بیمور انسان ورته کیږي، نو د دوه ورځې نه اوخلا دی او ورځې پر دا ټیم په منځ لګیږي چې په دنه بعد اثرات ورته کیږي. کله دا تبه شیرې شي ټول اړینې خوشیږي، او ورسره وینه مختلف ځای نه شیرې شي چې په هغه شي اپیسټیکس چې د پیزه نه وینه روتل دي دا ورته شیرې شي. نو بچار دا چې دای فورا د خپل ډاکټر سره رابطه وکړو چې دغه اول احتیاطي تدابیر ارسون دي، خو چې یو ورځ دا وشي به علاج له مشکل دی. یاد دی چې په نړۍ کې مسلمانان هر کال د سنت ابراهیمي په ځای کولو لپاره د لوی اختر په ورځ د سرو قرباني کوي، خو دغه قرباني اوس تر مذهبي رنګ نه زیات په روایتي انداز کې لیدل کیږي او غړ غړ او د ګرانې بیې ځناور په دغه منډیانو ته راړول کیږي. خو په دغو ځناورو کې شتون لرونکي ناروغیو په حواله باندې هیڅ هګایي چاته نه ورکړل کیږي. عدنان بیټنی، ډیوا، ډېره اسماعیل خان.